إسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. قولوا وایي آمنا من ایمان راوڑ دے باللہ پا اللہ تعالی بانے وما پا آغا مانے انزل چه نازل کرشو دے الین منگتا وما آغا انزل چه نازل کرشو الى ابراہیم فطرف دے ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل او پطرف دے اسماعیل علیہ السلام و اسحاق و یعقوب او پطرف دے اسحاق علیہ السلام و دے یعقوب علیہ السلام والازباط او پطرف دے اولاد دا غی وما آغا اوتی چه ورکڑشو موسیٰ موسیٰ علیہ السلام تا و عیسیٰ عیسیٰ علیہ السلام تا وما اوتی النبیون آج ورکڑشو انبیاء کرام تا من ربهم جانب دا رب دا غینا لا نفرقو من جدائی نراولو من تفریق نکو بین احد منهم پمیز دا یو دا دائی کی ونحن له او من لو دی اللہ تعالی دا پارا مسلمون منقاد و تابداریو شاعت یہودیان وی یہودیان شئی عیسائیان وی عیسائیان شئی اللہ تا نبی علیہ السلام تا پیغمبر او آیا دیتا زمان پا اللہ بانی ایمان دے دا اللہ پا کتاب پا قرآن مجید ہم ایمان دے او پا ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام دا طول موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام تورات انجیل پا طول زمان ایمان دے طول دا اللہ برحق پیغمبران دی و عمل منگ دا پا قرآن مجید بانے کو شریعت منگ دا پارا اسلام دے انو منگ یہودیت و عیسائیت تولے راشو تاسو خواہش پس روانے لا نفرق بین احد منهم منگ تفریق نکو فرق نکو پدے انبیاءوں کے اس دے دا کہ مسئلہ دادا چھ دا سی فرق یو غاڑے تا منگ فرق نکو غی اعتراض کئی او بل غاڑے تا وی چھ تاسو فرق کوئی بلکہ قرآن مجید کی بلے اللہ خفلو چھ تلک الرسل فضلنا بعضم علی بعض دا پیغمبران دیل فضیلت ورکڑے پا یو بل مانے نو دا فضیلت پہ اعتبار مانے خو منگا قرآن مجید میں چا اللہ ما فضیلت ورکڑے دے فرق میں پا کیا جولے منگا فرق نکو علماء دا غی جواب کئی جواب دا دے گورا یو فرق وی چی یو تتو چھت مقام ورکی او دا بل تا نقص بیانے یار چاہتا خپل وطن کشمیر دے ہر سوک دا خپل استاد صفت کئی خپل پیر وطا دا ہر چاہنا اوچت لگی خپل شیخ وطا دا ہر چاہنا اوچت لگی پکارم دا سے دا چی دا استاد یو انسان پزڑکی دا خپل استاد عظمت نی نو دے با تی سبق سنگز دا کئی خود دا خپل استاد دا خپل شیخ او دا پیر دا سی اوچتول چی پاغی سارا دا نور چاس پکوالے رازی دا ٹک ندا قدر با دا ٹولو کے او باقی استا اعتقاد زان لده چی اغا سر عظمت سیوا دے دویم دارا لکه یو مثلا ڈپارمنٹ پوج والی پولیس والی نو پاغی کی اسپائیم دے کرنیلم دے جرنیلم دے نو پدے اعتبار مانے منگ تفریق نکو
دا اسپای چې دام پوجي دی او دا جردیل چې دام پوجي دی په پوجي کېدو کې دا یو برابر دي خو په رینکینګ کې په مرتبو کې فرق شته سکول له مدرسه ده نو په هغې کې ټول استادان دي خو په هغه استادانو کې په اعتبار د استادوالي سره چې مکتب سره مدرسې ته لګي ټول یو شانتي دي خو بیا په مرتبه کې د هر یو ځان ځان له مقام دی هم دکه رنګې پیغمبران دي انبیا دي په دې کې موږ تفریق نه کوو خو بیا دا خبره چې یو پیغمبر له الله اوچت مقام ورکړی دی بل له هغه نه اوچت ورکړی دی دا فضیلت شته فإن آمنوا الله وی که چرې دی ایمان راړو بمثل ما آمنتم په مثل د آغا په شان آغا آمنتم چې تاسو ایمان راوړی دی به په هغې مانې نو فقد اهتدوا دی به هدایت مومي وان تولوا که چرې دی مخ وګرځو نو فانما په تاکید سره هم دی فی شقاق دی په بدبختای کې دی فسیکفیکهم الله پس کافی تعالی الله تعالی وهو السمیع العلیم او دا الله تعالی چې دنو پورا پورا اوریدون کې العلیم پورا پورا عالم دی نو فإن آمنوا بمثل ما آمنتم انو کدی خلقو ایمان راړو په مثل آغا چې په سمانی ایمان تاسو راوړل دی الله وی صحابه وته وی اوس دغه یو مسله دا ده چې په مثل ایمان راړو یا مثل په معنا په شان ایمان راړو اوس د صحابه کې الله صحابه وته وی چې دا خلک به الله د خلق ایمان به الله قبولي چې د دې ایمان ستاسو په شانتي ایمان شي اوس خبره دا ده چې موږ څوک داسې شته چې د صحابو په شانتي ایمان راړي نو دې ته خو طالبان وایي دا خو تکلیف بما لا یطاق دی دا تکلیف بالمحال دی دا خو تعلیق بالمحال شو یعنی بیا غوړو دی چې ایمان نه شو د صحابو په شان ایمان څوک راړی شي اوس به څه کوو نو مو الله دې پوه کا ساده سړی ته په مثل نه پوهېږي مثل په دوه قسمه دی یو مثل په کیفیت کې دی په حالت کې دی چې لکه د صحابو د زړه کم کیفیت و د هغوی کومه عقیده وه د هغوی کوم په الله اعتماد و دا د زما ستا شي سل کاله کې نشي کېدی هغسې دا ایمان په کیفیت سره دی یو مثل دی په کمیت کې یعنی صحابو چې په کم کم سیز باندې ایمان راوړو صحابو الله کتاب باندې پیغمبر باندې ملائکو باندې حشر نشر باندې قیامت باندې انو چې هغه په کم کم سیزونو باندې ایمان راوړو په اک سیزونو باندې زمونږ ایمان دی او کپای کې موږ یو سیزوم کمو نو بیا زمونږ ایمان نه دی نو د دې مثل نه مراد دا مثل په کمیت کې نه دی دا په کیفیت کې نه دی بلکې په څه کې دی کمیت کې دی بس خبر آسانه شوه بل دې دا نه دام پته ولګېده چې صحابه کې دا معیار حق دی یعنی دا د حق کسوټي ده ایمان به هغه ایمان چې د صحابو په طریقه باندې وي دین به هغه دیني چې قرآن مجید تشریح به هغه تشریح چې رسول الله کړی ده رسول الله هغه تشریح به هغه تشریح چې صحابو موږ ته را رسولې ده نو صحابه دا معیار حق دي نبی علیہ السلام وی اصحاب النجوم بأیہم اقتدیتم اهتدیتم نبی علیہ السلام فرمائی پا آخر زمانہ کے بعد سے خلق راشی چاہی بس صحابہ تا بدرد وی
تاسو دې خلکو سره مکې نه دې خلکو سره خوراک سکاک مکوئ. انو د صحابه لوی مقام دی. الله فرمای چې پیغمبر دی د صحابه په لار نه دي مخ ګرځي نو فإنهم فی شقاق تا بدبخت خلق ته فسيكفيكهم الله کافی د تعالی الله تعالی وہ سمیع العلیم اللہ پورا اوریدن کے علیم دے. سبعت اللہ لازم ونیسی تاسو رنگ د دین دا اللہ تعالی ومن احسنو سوک ببیتروی من اللہ دا اللہ تعالی نا سبعتن پا جہد دین سرا پا اعتبار دا رنگ سرا ونحن له او منگ دی اللہ تعالی دا پارا عابدون عبادت کون کیو. دا یهودیان جو دی بدا سے چل کو دی معشوم بج پیدا شو یو ٹپ کے بدای زیڑ رنگ اچولو دا آغا معشوم پائی کی دی ڈوب کی اچھا راوزی نو دی الان صار یهودی اس دن سے یهودی جوڑ شو دای دا آغای پیسیتو اللہ وی پری دی دا نور رنگو دا سبعت اللہ دا اللہ رنگ پزان مانے لازم کئی دا اللہ دا دین رنگ پزان چڑھاو کئی. نن امت مسلمہ منگ تاسو زمنگ لباس پوشاک زمنگ ټول سٹائلو نا دا غیرو شو نا رنگ آغا دے سٹائل آغا دے رول ماڈل دا دو جہان سردار دے چخپل ټول کیفیت دا نبی علیہ السلام پشان کی. ومن احسن من اللہ سبعا دا اللہ دا دین نا بہتر بسوک چھ اللہ منگ دا پارسا مقرر کری اینا بہتر یو صورت جوڑ شی ونحن لو عابدون منگ دی اللہ تعالیٰ دا پار عبادت کو ان کی کل ورطو نبی علیہ السلام اتحاجوننا فی اللہ آیا تاسو بحث کوئی جگڑ کوئی منگ سرا فی اللہ پا دین دا اللہ تعالیٰ کے پا توحید دا اللہ تعالیٰ کے وہو ربنا حال دا اللہ تعالیٰ رب زمنگا دے وربکم دا اللہ تعالیٰ رب ستاسو دے ولنا منگ دا پارا اعمالنا اعمال زمنگا دی ولکم تاو دا پارا اعمالکم عملون ستاسو دی ونحن له مخلصون او منگا دی اللہ تعالیٰ دا پارا اخلاص سر کون کی عبادت خالص کون کی عبادت لرا. دی یہودیانوی اصل علی کتاب دا منگا یو قبلہ زمنگا مخ کے دا انبیاء پا مخ کے منگ کے راغلی دی انو منگ پا حق یو اللہ وی پیغمبر ہوا ہے وطا تاسو منگ سر دا اللہ پا دین کی سب بحثو نہ کوئی سے اختلاف کوئی اللہ زمنگ رب دے اور رب ستاسو دے. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم منگ لخپل عمل تاسو لرا خپل عمل ونحن لو مخلصون او منگا بس اللہ دا پار عبادت کو ان کی. گورا پدے کائنات کے دا نظام دا سیدھے کنا دا خلق پیغمبرم نہ معاف کئی دا خلق اللہ نہ معاف کئی ہر چا پسے لگی آئی. او شاعر وئی ما نجى الله والرسول معا ما نجى الله ما نجى الله نجات نمونت اللہ والرسول پیغمبر معا دوارو دی خلقنا. قیل ان الالہ ذو ولد قیل ان الرسول ذو کہانا خلق وی العیاذ باللہ اللہ صاحب اولاد دے بچی دی او خلق وی پیغمبر چی دنو اکائن او جادوگر دے آنو دا دی خلق پا خبرو با ندے نبا دی لبسی لنا اعمالنا. نمک دی بزرگانو کی یو بزرگ تیر دے اغتا چاوی حضرت تا پسی داخل خبری کئی وی چپ شتا پوس مکاوا داخل چی ما پسی کمی خبری کئی زد دی نڈیر مستحقی وی دادای چی ما پسی خبری کئی و دا دو حالتو نبزا خالی نیم
الله به زمانه راضي یا به الله زمانه ناراضي که چېرې الله زمانه راضي وي که نه او دا ټوله دنیا ما پسې لګیا نو زما څه پروا نشته دی، په ما یې اثر نشته دی. او که الله زمانه ناراضه نو دا خلک چې ما پسې کومې خبرې کوي زه د دې نه د سیوا خبرو مستحق یم. د اصل معامله خپل خدای سره برابر پکار دي. نور دا خلک خوشحالول، دا خلک مطمئن کول، دا په دنیا کې نه کېږي. داسې عجیبه عجیبه شیطان ولا خناسی ذهن په جوړ کړی نو بس ته وایې لنا اعمالنا، یو خپل عمل کوه او د چا سیبه د چا په کار کې کار مه ساتئ. مه چا پسې غیبت کوئ، ځان له لږ غوندې عمل یې هغه هم ځان له تباه کړو موږ په غیبتونو باندې. بس خپل عبادت کوه. خدای به تا نه دا تپوس نه کوي چې پلان کې څه کوي، خدای به تا نه تپوس دا کوي چې تا څه کړي دي. بس خپل ځان برابر کوي. ښه ام تقولون بلکې وایي تاسو ان ابراهیم بېشک ابراهیم علیه السلام و اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام و یعقوب علیه السلام والازباط اولاد دا کانو هودا یهودیان او نسوارا یا عیسایان. قل ورته نبی علیہ السلام انتم تاسو اعلم ډیر پوی ام الله یا الله تعالی ومن اظلم سوق بل ظالمی ممن دا اچانک کتم چې پټی شهادتن شهادت لرا عنده چې پنځ د داغه وسره من الله د جانب د الله تعالی نه ومن لا الله تعالی بغافل بخبر عما دا سنا تعملون چې تاسو کوم عمل کوي. الله فرمای یهودیانو ورته څومره دروغجن یې. دا یهودیان به وي ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام دا یهودیان دي. دا سری الله ورته وایي تاسو خیای جوړیئ. دا داسې ده که نه. ګوره د ابراهیم علیه السلام زوی اسحاق علیه السلام، د اسحاق علیه السلام زوی یعقوب علیه السلام، د یعقوب علیه السلام بیا 12 بچي وو. په هغې کې یو بچی یهودا و. د هغه نه چې کوم نسل خور شو د هغې د وجې هغې ته یهودیانې وي. ټیک ده. اوس دا خو د نوسو کړنوسونه رستو بیا چې دی نو څه شروع شوی دی؟ یهودیت شروع شوی دی. دا داسې ده چې لکه مثلا اوس یو ملګری وایي مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه یا شیخ الهند صاحب یا یو لوی بزرګ یاد کی وایي هغه چې دی نو د خانقاه نه فاضل نه که خانقاه خو نن جوړه شوې ده. په هغه زمانه کې چې دی نو د خانقاه نوم نو چې هغه یو نو چې کله ابراهیم علیه السلام نو د یهودیت نوم نو، اسماعیل علیه السلام د یهودیت نوم نو، چې اسحاق علیه السلام د یهودیت نوم نو. دا هسې دروغ وایي. ښه انو داسې ځان له خلک وایي زمونږ د چاټای شملې خوږې دي ځان سره خلک یو ځای کوي. هلکه خدای دې پوه کړه ستا په نظام کې او د ابراهیم علیه السلام په نظام کې د ځمکې د اسمان فرق دی. الله وایي لوی ظالمانې. ګوره ښه ده د پته ده چې نبي علیه السلام د الله اخري پیغمبر دی، تاسو په غلط یې خو بس ننښتي یې نو. ګوره بعضې ټایم دا خلک ني دی ته ښه پته چې موږ په غلطه روان یو، خو دا عزت هم ډېر ناکاره شی دی. بس بیا د سپي لکای ده ننښتي ورپسې بیا یې نه پرېږدي. ښه تلک امتن الله وایي دا یو جماعت دی قد حلت چې په تاک ده تېر شوی لها د پاره د هغوی ما کسبت چې هغوی کسب کړی دی ولکم د پاره ستاسو ما کسبتم چې تاسو کسب کوئ ولا تسألون سوال بنشي کولی تاسو نه عما په باره د هغه څیز کې کانو چې هغوی یعملون ای عمل کو. بس قولو وای نبی علیہ السلام آمنا من ایمان راوڑا باللہ پا اللہ تعالی مانے وما پا آغا مانے انزل چه نازلو لشی الینا پا طرف زمین مانے وما آغا انزل چه نازل کرشوید الہ ابراہیم پا طرف ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام والازباط اولاد دا وما اوتیا آغا چه ورکرشوید موسیٰ علیہ السلام تا عیسیٰ علیہ السلام تا
وما آغا اوتی النبیون چه ورکلشو انبیاء کرامت من ربهم دا جانب دا رب دا غینا لا نفرق من جدائن راول التفریق نکو بین احد من پمینز دا یو دا دی کی ونحن لو من دی اللہ تعالی دا پارا مسلمون تابداریو فإن آمنو کچر ایمان راڑا بمثل پمثل دا ما آمنتم چه تاسو ایمان راڑا بی پاغی سارا فقد اهتدوا دی بهدایت ممی وان تولوا کچر دی مخ گردون فانما پتاگذرهم دی چه فی شقاق دی بدبختائی کی دی فسیکفیکا نو کافی دی تعالی رحم دا غین اللہ تعالی وهو السمیع دا اللہ تعالی پورا پورا اوریدن کے علیم دے سبعت اللہ لازمونی سی پدان مانے رنگ دا دین دا اللہ تعالی ومن احسن سوک بہتر من اللہ دا اللہ تعالی نا سبعتن پہ اعتبار دا دین سرا پہ اعتبار دا رنگ سرا ونحن لو من دی اللہ تعالی دا پارا عابدن عبادت کون کیو قلوت نبی علیہ السلام تحاجوننا آیتاسو باس کوئی من سرا فی اللہ پا توحید دا اللہ تعالی کے وهو ربنا حال دا اللہ تعالی رب زمنگا دے وربکم رب ستاسو دے ولنا اعمالنا من دا پارا زمن اعمال لی ولکم تاسو دا پارا اعمالکم ستاسو اعمال لی ونحن لو من دی اللہ تعالی دا پارا مخلصون خالص کو ان کی عبادت لرا ام تقولون اتاسو وائی ان ابراہیم بے شک ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام والازباط اولاد داغ کانو ہودن یہودیان او نسوار یا عیسایان کل ورطو نبی علیہ السلام انتم تاسو اعلم دیر پوئی ام اللہ یا اللہ تعالی ومن ازلم سوک بلوی ظالم من دا غچانا کتما چھ پٹی شہادتا شہادت لرا عندو چھ پنیز داغی من اللہ دا اللہ تعالی نا وما اللہ دا اللہ تعالی بغافل بے خبر عما دا غسیزنا تعملون چھ دیکھ تاسو کم عمل کوئی تلک امتن دا یو جماعت تکت حلچ پتاک در تیر شوے دے لہا دا پار دی ما کسبت چاہی کسب کرو ولکم دا پار استاسو ما کسب تم چھ تاسو کسب کوئی ولا تسألون تاسو نمت سوال نشی کولے پا بارد آغسیز کی کانو جو یعملون عمل کون کی الحمدللہ رب العالمین کریم خدایا تو زمین دا ٹول نرازی شی اللہ زمین دا ٹول پا حال مانا رحم کے خدایا تقصیرات ماپ کے اللہ کامل ایمان کامل رضا کامل تقوارا کے اللہ من تخپل قربت خپل معرفت خپل عظمت را کے خدای رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کامل شفاعتم نصیب کے اللہ دا نبی علیہ السلام دا مبارک اللہ صلی اللہ خوض کوثر و نصیب کے حرمین شریف رت بار بار دا حاضر توفیق را کے من طولنا حرا کاروان خدای پا کمکارون چی راضی کے گی پا کمکارون چی ناراض کے خدای سرزمین نفرت پیدا کے اللہ دا دردہ سمرم شرکا دی اللہ دا دارین خوشحالی ور کے اللہ دا دی سینی دا قرآن مجید علوم تکولاو کے سمرم شران دی اللہ تکسیرات ماب کے سمرہ زوانان رون دی اللہ زوانائی کی دین دا پارا برکت واچے سمرہ معصومان دی خدایت عالمان با عمل کے اللہ دا امت مسلمہ پا علمان رحم کے اللہ دا دی ملک حفاظتوں کے پاکستان اسلام عظیم کے لو گردے پاکستان سمرہ سرحدات تی نظریاتی دی جغرافیاتی دی اللہ دا ٹھول حفاظتوں کے پا دی ملک دے اسلام بول بالا کے پا تمام دنیا کے دے اسلام رڑاگان خورے کے صلی اللہ تعالی علی خیر حلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمت